السلام علیکم. مسجد کې د ورک شوي شیز اعلان کول. چانه چې څه ورک شي نو مسجد کې د هغې اعلان کوي او ځینې پکې چې مسجد کې دننه ناست دي سوال هم کوي او پکې مسواکونه هم خرڅوي. نو آیا داسې قسمه خلکو ته خیرې کول صحیح دی او که نه، او آیا دا کار صحیح دی او که نه دی؟ نو راځئ چې وورو. جومات کې اغستونکي او خرڅوونکي ته خیرې، بیا ورسوي جومات کې د ورک شوي سیز اعلان کوونکي ته خیرې. کم سړی چې جومات کې څه خرڅوي او اخلي، یا څوک چې جومات کې د ورک شوي شیز اعلانونه کوي، د ته خیرې کول د سنت طریقه ده، د الله دین دی د ته خیرې کول. خو دا خیرې څه دي؟ دغه د حدیث کې ذکر شوي دي. دا د ابو هریره رضی الله عنه روایت ته امام ترمذي راوړی دی. وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، اذا رأیتم من یبیع او یبتاع فی المسجد، چې کله تاسو وینئ چې څوک په جومات کې یو شی اخلي یې خرڅوي، فقولو نو تاسو وایئ لا اربح الله تجارتک، الله دې ستا په دې تجارت او سوداګرۍ کې ګټه درنه کړي، دا خیرې به کوي. چې کله څوک ویني په جومات کې څه شی خرڅوي یا اخلي، ته به څه لا اربح الله تجارتک، الله دې ستا په دې تجارت کې د سره ګټه وانه چي. او که دا دې پلار یي هغه ته به هم دقه وایي، که نه؟ که نه پلار ته ګنجایش دي؟ ورور ته هېچا ته هم نشته. ولې؟ ځکه د الله کور دی او داسې څوک نشته چې هغه موږ ته د الله نه زیات ګران دی. نه موږ د چا دومره قدر کوو څومره چې موږ د الله کوو. چې یو سړی د الله د کور احترام نه کوي، نو هغه د دې خیرو لایق دی کوم چې رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي. که هر څوک دی کائنا من کان، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي اذا رأیتم من، کله چې تاسو څوک وینئ، څوک خو هر څوک دی جومات کې څه شی خرڅوي یا اخلي، الله دې ستا په دې تجارت کې ګټه وانه چي، خامخا هېڅ خبره نه. او که په دې خفه کېږي، خفه دي شي. او جوماتونه دې دپاره خو نه دي چې دې کې خلک سامانونه خرڅوي، بهر ته ځان له خرڅول کوه. واذا رأیتم من ینشد فیه ضاله، او چې کله ووینئ چې څوک پکې د ورک شوي شیز اعلان کوي، نو ورته وایئ لا رد الله علیک، الله دې ستا د ورک شوی شیز واپس نه کړي. جوماتونه د اعلان ځایونه خو نه دي، دلته اعلانونه کوي. زموږ به ملک کوم خیال کړی جومات دغه اعلانونو دپاره او جومات نه سم یو دغه ته جوړ کړی دی، بس اعلانونه او جرګې او لاسنیوي او دا ټولې کیسې جومات ته راوړي. جومات یو ډېر اوچت ځای دی، دلته خلک الله یادوي، دلته خلک عبادتونه کوي، دلته خلک تلاوتونه کوي. دلته خلک را جمع کېدی شي، بعضو خبرو کې خبرې هم کولی شي، ګنجایش دي، خو اعلانونو ځای دا نه دی. دغه شان دا د خرڅولو اغستلو ځای نه دی. دې باره کې دا حدیث واضح دی. خدای وبخه غوا ورکه شوې داسې خبره ده، غوا ورکه شوې. خپل کور دې سړي ته دا د کور په دې چت ته سپیکر ولګوه، بیا اعلان وکړه. دی د دې جومات دا سپیکر د خپل کور په لینټر تا ته نه برېږدي چې ته دا اعلان وکړې او د دې کور د دې چت نه دا اواز لاړ شي. ولې؟ ځکه چې خپل کور ورسره قدر دی. نو جومات دې دپاره ته پکې اعلانونه کوې، ځان له بهر اعلانونه وایه کوه، د سپیکر ځان ته دې غاړې ته او دې اوږې ته ور واچوه، ګرځوه اعلانونه کوه. خدای مو بخوه، الله مو بخوه، غوا ورکه ده او زیړه غوا ده او توره ده او سپینه ده او ماشوم ورک دی او میلمه راغلی او پلانې. دا د جوماتونو خبرې دي. ځکه دې ملک کې وګورئ، دې برکتي ملک کې جوماتونه څومره قدر کېږي، دلته څومره قدر یې دی چې ته اورېدلي اعلانونه جوماتونو کې؟ نه. دا هم نه دي پکار.
بلکې دا یو پیر هغه سوالاتو کې د ما نه سوال هم شوی که جومات کې څه شی ورک شي د چا نه او څوک یې راوالي او د محراب خوا کې کیري دا هم یو قسمه اعلان دی دا هم ناروا دي که بعضو خلکو دي چې څه شی ورک شي جومات کې د دروازې ته یا دننه طرف نه یا دیوال ته سجي کې ځوړند کړي دا هم اعلان دی چې د چا نه ورک شوی نو جوماتونه دا د اعلان ځایونه نه دي ته عبادات کېږي دلته خلک را جمع کېږي د الله د راضي کولو دپاره نو چې کوم سړی پکې څه اخلي او خرڅوي هغه ته به څه لا اربح الله تجارتک که عربۍ کې ته دې پښتو کې ووایه هېڅ خبره نه او چې څوک پکې د ورک شوي شي اعلان کوي لا رد الله علیک الله دا شی تا ته د سره را واپس نه کړي او هېڅ خبره نه ده که په دې څوک خفه کېږي ځکه چې کله د دین خبره راشي که نه نو بیا پکې دا لحاظ نه کېږي چې په دې باندې پلانی خفه کېږي او یا پې پلانی خفه کېږي ښه دا ډېر قیمتي او ناشنا بیان دغه شان بیاناتو لپاره زموږ سره اوسیږي. السلام علیکم ورحمت الله.